بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتون کو په دې وخت کې غلنۍ ډیسټریک هډ کوارټر سره بالکل هډ کوارټر بازار نه دی خو ولاړې مچ کم هغه مین کنډو دی د هډ کوارټر بالکل چې کم نږدې کنډو دی هغه سره ولاړې دلته څنګه کله کېدلې د پولیس ولا راوتی دی ګورو د اغوی نه په پښتنه او تپوسونه کو د اغوی سینیئر سره ملاوي کو د اغوی سپیانو سره خبرې کو چې دې سره پر راوتی په دې روډ باندې او سره پر د ناقله ګوري دا ما سره راځي جګرانو کتونکو په دې وخت کې زمونږ سب انسپکټر زو يم چې هغه تاسو په خپل تعارف وکي او سره پار راوته دغه به راکې بمتي تپوس کو پوښتنه بته کو السلام علیکم سر وعلیکم سلام بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم اجمل خان د دلته سب انسپکټر ام انټی کار لفټینګ سیل انچارج يم ماشاءالله او چونکې تاسو ته څنګه پته زمونږ ډي پی او صاحب سجاد احمد صاحب زاده صاحب نیولی پوسټډ شوی دلته از ډیسټریکټ پولیس افیسر نو د هغه وساتت سره دلته دا نیولی برانچو مخکې چونکې دا مرج ډیسټریکټ کو دلته دا انټی کار لفټینګ سیل نو دا د اغوی یو ښه انیشیټیو و چې دلته دا انټی کار لفټینګ سیل جوړ کو یو سپیشل برانچ یې ورکو او ډیر زیات عوامو ته دې نه ریلیف ملاویږي چونکې تاسو ته پته ده چې دلته مرجر نه مخکې به دلته علاقه غیر وه نو دا کم ګاډي چې به د سیټل ډسټرکټ نه یعنی پېښور نور کم ضلع دي مثال هغې نه به سټولن شو نو دلته به رال دلته به ډېر فریلی موومنټ کو ضلع کې نو چونکې اوس د هغې ډي پي او صاحب یو سټریک اکشن دغه خلاف واخیستو یو ټیم یې جوړ کو چې د هغې زه انچارج یم ما سره زما ټیم دی او موږ ډېر ریلیف خلکو له ورکو او ډایرکټلی امپورټ چې کم دی هغه په عوامو ته ملاویږي دلته موږ ډے نایټ ډیوټي کوو چې کم داسې سټولن ویکلز یا کم ټیمپر ویکلز لکه زموږ دا کاری چې عوامو له موږ ریلیف ورکو ګډ ښه خبره ده دا پوښتنه کول غواړم سبجي اوس وخت کې چې کم تاسو ته دا کم ګاډي داسې کاغذ کې تاسو د دوی کاغذ څنګه چک کوئ د دوی نور چک اپ څنګه کوئ تاسو دا خو زمونږ ټریننګ سیشنز شوی موږ سره دا وی وی اس ورته وی ویکل ویریفیکیشن سیستم دی دا یو ډیټا بیس وی دی کې تھرو آؤٹ دا پروینس لکه کے پی کې چې څومره ډسټرکټ دی څومره ویکل سټولن کیږي دا یو سافټویر دی هغه ته اپډیټ کیږي لکه زه به تاسو له مثال داسې درکم چې تانه اوس په مثال په سواد کې ګاډي سټولن شو ته نیر تاڼې تلاټ چې رمانه ګاډي سټولن شو نو الته به ته بس خپل چیسس د ګاډي ورکې او نمبر به ورکې نو مونږ ته په تھرو آؤٹ د پروینس کې مونږ ته دا شی آٹومیٹکلی راشي چې دا ګاډي فلانی ډسټریکټ نه سټولن شو نو چې څنګه مونږ باندې موومنټ کوي نو مونږ چې چیسس په وی وی اس باندې ګورو نو مونږ ته شو کیږي چې دا آنلاین سیستم دی آنلاین بیس دی وی وی اس تاسو سره دلته څه موجود شته اوس بالکل مونږ سره وی وی اس دی الکانو سره به وی وی اس هغه ټیبلیټ چا سره دا یو ټیبلیټ دی مونږ سره جی اغه مون سره دی مون سره وی وی اس ته دا ډیر لکه ډیر یو آنلاین بیس دی جی تاسو ته موویل چې دې کې کم زیکم کو پیښور کې گاډ سټولن شي نو ټولو زلو ته یو میسج لاړ شي چې دا فلانې گاډ دلته سټولن شو اسی سر جی مونږ اکثر چې داسې پولیس په لار وینو یا ناقبندی وینو کنه مونږ به دا عوامو خبره ده مونږ دا خبر وی ډیر وړي ګوره پولیس ولا بیره وتی تنګول لره وتی نو عوامو د فارس داسې میسج ورکې چې زمونږ د ډي پی او صاحب نه مونږ ته دا هدایت دی چې پہلا سلام بیا هغه نه پس خبري مونږه خ په طریقې لا مونږه غوي ته دا وایو چې راز دا چیکینګ ستاسو د سہولت د پاره دی لکه دا مونږ دلته ولاړ یو نه دی ته ګور چې باران دی نه دی ته ګور چې نور دی خو بس صرف او صرف خپل عوام خپل ځلې خلکو د پاره ولاړ یو چې دوی کم داسې انسیډنٹ سره کیږي دا غي مونږ مخنیوي وکړو ګډ پوینټ ته ګډ خبره ده او ډیر زیاته خسته او غټور معلومات دي تاسو چې په کوم سوچ راوتی استه تاسو سوچ ته مونږه بالکل سلام کو لکه بعضی خلک دا خبره کوي زما کتونکو چې ر پولیس ولا به راوتی دي او بیا تنګول کوي مطلب لشل روپو د پاره راوتی دي د دغه خلکو د پاره د لشل روپو خبره بار بار مونږه ورچې دوی بیا راوتی دي او سب غواړي کنه دغه خلکو ته سم میسج ورکوي الحمدلله دا سه خو هیڅ قسمه خبره شتنه تاسو ته چې څنګه پته ده د کی پی پولیس یو ښه سټراکچر دی یو ایم ایج دی په ټول کنټری کې چې تاسو وګورئ دلته نو د کے پی زمونږ چې کم آی جی پی صاحب دی دا غوی دا ویژن دی زمونږ د ڈی پی او صاحب دا ویژن دی لکه مونږ ته هر یو هغه شی فیسلٹیز ملاویږي چې کم زمونږ ضروریات دي نو دا څه سوال نه پیدا کیږي چې را مونږ چاته لاس ونیسو چې را مونږ له سره کوي کو مونږ دلته ډیوټي کوو نو خپل یو فرض یو الله پاک مونږ له یو موقع را کړی چې مونږ سره ډیلیور کوو مطلب د ډیمانډ د فار نه جی دا سه اس قسمه خبر ډیر مننه الله دې خوشاله وبات ثانک یو مهرباني جی جی ګرانو کتونکو په دې وخت کې تاسو ټول زما خو به دا خود خوش قسمتي وګورم چې را دلته دا زما په خیر پنکاران په کرا دوی سم یو دوه خبرې کوي چې دوی زمنګ د پولیس باره کې سوې یا لکه
السلام علیکم. وعلیکم السلام. الکه په کوم تروکی را خطا شوی دی خو دلته دا مشاعره وا نوډی سی سی بن وایټ کړی دلته. اچھا سمو محسوس کړم مومندو کې مومند پښتانه خلک دي چې څنګه مونږ پښتانه یو دا څنګه پښتانه دي او پښتون به دا پښتون قدر کوي او د پښتون نه چې دا هر چا قدر به کوي پښتون سره دا خای ولی دا پی منه پت خی منه خیګړه تی منه تابیدار وو منه وفادار او نون منه ننګیالی چې دا پنځه خوبی په چا کې نین و پښتون نه دی زمونږ د انتظامیې د پولیس والی دا قرباني کوي شپه ورځې ولاړې د دوی باره کې څه ویل غواړي عوامو ته د پولیس خو دا خو یو داسې ډیوټي ده چې لکه مونږ په کور کې ودو او دی زمونږ حفاظت کوي نو دا یو خدمت خلق دی یو جهاد دی نو زمونږ عوامو لهم په کار دي چې مونږ د پولیس سره تعاون وکړو کوم ځای کې غلغدو وي یا داسې نشه یي وي یا دغه نشه خرڅوي چې دی ته مونږ په خپله وښیو نو دی به نه دونه تکلیف کوي او نه به دی ته دی کې به دا مرګ یا جوب نه به دی کې نه راځي دا مونږ له په کار دي ښه خبره ده ښکلی میسج دی ډېره مهرباني الله دې خوشحاله ثانکیو ثانکیو جی که دوندونکو د اعزازی خبره دا و چې په کې منځ کې میلمانه مرا لغوی سره خبرې وشلې خبره ترې بکیږي ګلونو دونکو او دلته روډ بندیږي زه نه غواړم چې دا روډ بندي او عوامو ته تکلیفې مینوالو تاسو زمنګ د انتظامی د ناقبندی چې کوم باباره کې لګیدلې د سباره کې لګیدلې خبره ترې تاسو واورېدلې د ان کې 6 نیوز لخوا د اوا په چپو باندې د کیمرامین ابراهیم سره اجازه غواړو په لوی الله مسوارو د الله